ویل سر یې ښکته کو او راته یې ویله چې زه څلورم کلاس ته نقل شم زه به سبق په څه کې ویم ما سره خو پیسې نشته چې زه په کتابونه والم زما پلار غریب دی هغه خو موږ له رزق نشي پیدا کولی زه سبقیم خوړلی هوټل کې یوړو کې ماشوم دی تقریبا یا 8 سال عمر دی یا 7 سال عمر دی نو راغې زمونږ خوا ته نه وایي په هوټل کې ونه وایي ماما څه شی خو کم نه دی ما چې دې ماشوم ته وکتل ما ته اشاره وکړه مالدې خو راشته مال بچی ته سکول وې سکول ول نه زه سکول وایم مال څه ټایم نه سکول وې سهار له سکول ځم مال دلته څه ټایم نه راځي ویل دلته څه مازدیګر نه وروسته راځم دې لپاره چې په دې هوټل کې لږ څه کار کوم چې لږ پیسې کورته وي سما ما څو پیسې درکې ویل 300 روپۍ راکوي ویل دل ما چې سکول په مخ پلوې ما کور ته به مور او پلار له پیسې مړم سبحان الله داسې پوره زم خلک هغه شته دی داسې پوره زم خلک یو کس ته ما ته پوسه کې ماشوم نه باران کې په هوټل کې مایان زغری را زغری موږ دې ته پوسه کو موږ هلته سکول ول نه وای سکول وایم سهار نه سکول ته ځم سرکاري سکول ته ماسپخین نه وروسته دلته ډیوټي کوم موږ ویل ولې ویل پلار مې بیمار دی پالش والی دی مور مې په کور کې یوازې ده نو دلته دا مزدوري کوم نو دا پیسې هغې له وړمه خپل سکول هم وایه او خپل مور او پلار هم ساتي باته قاري صاحب ویله مخکې ماجر دی وځای کې یوه قصه یو دوه کړې وې ویل هغه پکې وی وه زمونږ په کلی کې یوه مدرسه وه زمونږ رشته دار دی دا هی مدرسه ده دا مدرسه کې دا جینکۍ سبق وایي یوه جینۍ هغه په درېیم کلاس کې وه امتحان وشو پاس شوه ما ته خپل رشته دار بیا قصه کوي هسې عام قصه نه ده ورې حقیقت دی وایي درېیم کلاس جینۍ پاس شوه نو څلورم ته نقل کېدله کله چې نوی کلاس نوی کال شروع کېده هغه څلورم کلاس ته نه نقل کېدله په درېیم کلاس کې بیا ناسته ده موږ دې تپوس وکړو ولې نه نقل کېږي ویل هاته ویل چې بس دومره حیا ورتله ویل چې زه درېیم کلاس بېرته وایم ویل موږ ورته چې ته ښه پاس شوی مې ښه اعلی نمبر دې ما اخیستی دي او ښه قابله مې ته ولې دا څلورم کلاس سره نقل کېږي ویل بس زما خپل طبیعت دی نو بیا هم حیا ورتله هلې نه وی اخیر موږ مجبور کړله چې موږ ته هلته وی او اخیر ته ولې نقل کېږي ویل سر یې ښکته کو او راته یې ویله چې زه څلورم کلاس ته نقل شم زه به سبق په څه کې ویم ما سره خو پیسې نشته چې زه په کتابونه والم زما پلار غریب دی هغه خو موږ له رزق نشي پیدا کولی زه سبق په څه کې ویم لہذا زه به په درېیم کلاس کې پاتې شم بیا موږ ته ویله نو موږ الحمدلله ملګرو بس بیا پیسې راواخیستلې هغې د کتابونو بندوبست وکړو الحمدلله اوس مو له کتابونو اخلو د الله فضل کرم سره او دا شان یو ځای کې پروګرام و او موږ ملګري زما سره مولانا صاحب بس راغلی دی او د هغه ماته بیان کړله ویل پروګرام و ختم پروګرام و دا ماشومان ختمونه کوي که نه په دې مساجدو کې حلقاتو کې بیا هغې کې اخر کې پروګرام جوړېږي هغې ته هارونه ور په غاړه ولې کېږي نو ویل موږ ناست وو په دې کې دا انعامات ور کېدل هارونه ور په غاړه کېده پروګرام چې ختم شو اوس خلک راغلي دا خلک بیا دا کیمره نه ده دا مخې ته چې لګېږي دا هم یو غټ مصیبت دی یو خو دې خو زمونږ یو اخلاص هم تباه او برباد کړم او بل چې کوم دی خلک یې د هغې زړونه هم خراب کړم نو دا تصویران اوس ایستلی کېدل نو هر سړی راغلی دی د خپل ماشوم سره چاته هارون اور په غاړه کړی دي څیرے وته اور په غاړه کړی دي سلپیان ایستلی کېږي ملګري او سودریږي خوا کې تصویران ایستلی کېږي دا یو ماشوم ویل موږ په نظر کې واغس یو ماشوم کله د یو خاله ورشي هلته
حالدار مدرسې طرف نه وته صرف خپل نام میلاو شوی دی ختم غم کړی دی خو کله یو له خواله ورشي کله بل له خواله ورشي خلق لګیا دي خپلو ماشومان نه تصویران وباسي سلپیانې وباسي دا ماشوم کله یو له ځي کله بل له ځي هیڅوک نشته دی چې له دې ماشوم سره تصویر وباسي هیڅوک نشته دی چې دې ماشوم تهار وپغاړه کړي کله چې معلومات وشو نو د هغه پلار وفات شوی یتیم دی یتیم دی د هغه څوک نه او ما په خپله باندې یو ځای کې پروګرام و زموږ په بعضې علاقو کې برغریزې علاقې دي نو پای کې بعض ځینو کې دا پروګرام وي چې کله ختم وشي نو د هر هلک خپل یاران دوستان وي هغې ورله ګفتونه تیار کړي وي ګفتونه یې ور تیار کړي چا پکې پیسې بندې کړي چا پکې بل څه شی بند کړی او بیا ناظم سټیج اعلان کوي د پلانې د طرف نه پلانې د پاره انعام دا اعلانونه کېدل زه د الله په کور کې ولاړ یم زه ناست شم داسې ممبر په خوا کې کسان داسې راستي ماشومان اوس اعلان کېږي دا د یو کس دپاره غټ غټ ګفتونه واړه واړه ګفتونه ټول دا تیاریږي اعلان کېږي یو را پاسي بل را پاسي بل را پاسي یو ماشوم زمانه داسې درېم نمبر کې ناست و دا ماشوم دله صرف د مدرسې د طرف ته چې کوم ګفت دی هغه میلاو شوی دی نور ګفت نه میلاویږي دا هر کله چې دا لازم سټیج اعلان کوي چې پلانې د راشي هغه ته د پلانې د طرف ته انعام او ګفت دې ماشوم لکه راپورته کی چې کنه زما نوم وسوالي لیکن د پروګرام تر اخره پورې د دې ماشوم چا نوم وانغستم اخیره کې دې ماشوم ته ما قتل پر سترګو کې غاټې غاټې وښ کې رالی غاټې غاټې وښ کې رالی هیچا ولې انعام ورنکړ ولې هغه ماشوم دام غریب و دغه څوک ونه په دې غریبانانو باندې خرچ کول دا ستاسو فرض دي اے مالدارانو ستاسو فرض دي چې په دې ماشومانو به تاسو خرچ کوئ وغناک قبل فقرک مالداری مخکې د فقر نه ځان له غنیمت وشماره د دې تپوس په الله ستانه کوي او څلورم بیا څه وایي څلورم وصحتک